وایي چې د خدای دپاره د ټایټل یا سرپاڼې پېژنې د ګریوان په ځای د کتاب مواد وګورئ او جایزه یې واخلئ. خو د نګهبانۍ دننه صوفي غږ څوک ښاغلي شیرینزاده یوسفزي سره زما یو ځل لیدل شوي او په دویم ځل لیدل یې د افغان ګلونه په صورت کې کوم. د کتاب د نوم په حوالې سره ښاغلي شیرینزاده په ابتدا کې وضاحت کړی دی، خو که دغه وضاحت نه هم شوی نو د کتاب لوستونکي ته د ښاغلي مصنف د پښتون قوم سره د مینې او د ښاغلي نظریاتي پېژندګلو په اسانه کېدی او کېدی شي. افغان ګلونه زموږ د ټولو پښتنو د زړه اواز دی، زموږ ارمان دی او زموږ د ځمکې خاورې پېژندګلو ده او زموږ غوښتنه ده. او دا غوښتنه څه اوسنۍ نه ده، بلکې دومره ډېرې مودې نه ده چې زلمی او ځوان شاعر شیرینزاده هم په غوښتنه او په انتظار زړه ستړی شي او په دې پوه شي چې ګمنوونکې ساه نیولې غوندې شپه ده، ملتمنه انتظار دی، شوګیره ده، شپه او ورځ ده، یو له بله پسې اوړي د سبا او د بېګاه هسې واده ده. او چې د واده خلاف بېلو ده، مطلب پرسته، خودغرض او د وخت سرټي دی، د خپل زور او طاقت په نشه کې دغې وعدې ته ګټه ورکړي، نو زلمی شاعر خپل ځان ته د تسلۍ په انداز ووایي خوی یې پخوا راته معلوم دی، څه به وایي دې کې چې مشهور دی. د دې پورته ذکر شوو شعرونو په رڼا کې د شیرینزاده نظریه نوره هم ښه واضحه شوې ده. پښتونیت او قومیت د ترقي پسند او قوم پرست پښتنو لیکوالو اولنی ترجیح دی. او شیرینزاده هم لکه څنګه وړاندې وویل چې ورو او روښان ذهن ترقي پسند او قوم پرست شاعر دی، او چې د خپل پښتون محبوب بې اعتنایي لاپرواهي ته وګوري، د انځور پر خپل پښتون محبوب ده، او چې د خپل پښتون محبوب بې اعتنایي لاپرواهي ته وګوري نو هغه د مشهورې ټپې چې خدایه بېدرد او لذت ورکړي چې د دښمن سړي د حاله خبر شي چې پرنګ خپل محبوب اشنا ته خیره وکړي، وایي چې پښتون اشنا مې نن راباندې نه کړه، خدای دې درد د قومیت ورته په زړه کړه، چې پښتون اشنا مې نن راباندې نه کړه، خدای دې درد د قومیت ورته په زړه کړه. زموږ د دې دور د پښتنو یوه بدنصیبي دا ده چې ترقي پسندي، روښانفکري، فرد ذهني او پراخدلي عموما د مذهب او روایاتو خلاف ګڼل کېږي. بله بدنصیبي دا هم ده چې د خپلې ځمکې سره وطن سره مینه کول او د دې مینې اظهار لږ په واضح او په زړور انداز کول زموږ خپل خلک عین بغاوت ګڼي او اظهار کوونکی د معاشرې سره سره د مذهب او ملکي قانون باغي تصور کېږي. حالانکې رڼا خورول، زړونو کې وسط راوستل، علم پوهه حاصلول او وطن سره مینه کول نه خو د مذهب خلاف ده او نه د معاشرې او وطن د قانون نه بغاوت دی. نن که پښتانه د قلباغ ډېر په ځای د بادشاه ډېر جوړولو نارې وهي او د خپل تحفظ خدشات کار کوي، نو دا د وطني قانون خلاف خبره خو نه ده. نن که پښتانه د تورپوره او د ونو وزیرستان د بېګناه مسلمانانو وژل زیاتی کوي او د خبرو په ذریعه دروغې نارې وهي، نو دا څه د مذهب یا ملکي قانون نه بغاوت خو نه دی. که پښتانه دغه ته د توپو، بمونو او توغندو د ورونو د رڼا په ځای د علم، هنر، ډیوو بلولو غوښتنه کوي، نو دا خو جایز خبره ده او جایز حق دی. خو افسوس چې دا حق نه خو زمونږ واکداران زمونږ جایزه مطالبه کوي او نه زمونږ خپل عزیزان او نه زمونږ خپل عزیزان په خپله په صداقت د دې روادار، ځکه چې شیرینزاده وایي خلاص ملاس او پښې د زولنو دي، ذهن له هغسې محکوم دی. خلاص ملاس او پښې د زولنو دي، ذهن له هغسې محکوم دی. ولې افرین شه په هغو خلکو چې د مقصد د حصول د جد و جهد سره سره د صبر، غم او قرار نه کار اخلي او د شیرینزاده